काबिल एहतराम मुआज़्ज़ज़ उलमाए किराम, ढेर इज़्ज़तमंद मुसलमानानों और बचार दीवारे की दहाया नाडक बीबियानों, अल्लाह रब्बुल आलमीन अम्मा सरा पद खुल होगी मान माने खुशाल नंच मुंगो तासो पदी जुमात के दाखुल रौनक और दाखुल माशुमान दावी पटकी रुमालुना और दगा चरागाना गुरु नयिनु अल्हम्दुलिल्लाह दास्ता सौददी जुमात खतीब हज़रत मौलाना साहब दामत बरकातुहुम दावी अगा मेहनत और कोशिश जे देख पलो माशुमानो सरे कड़े दे अल्हम्दुलिल्लाह 36-37 पूरे तकरीबन द माशुमानो द कुरान शरीफ खत्म दे सहाफिजान पके हिफज़म शुरू करे दे सो सिफारी याद कड़ी दी अल्लाह रब्बुल आलमीन दे द मौलाना साहब दा खिदमत फल जनाब की कबूल और मंजूर की और देखम माशुमान से खत्म कड़ी दी और द अलिफ लाम मीम न तरवन्ना सा पूरे दा कुरान शरीफ खत्म को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो तदा कुरान शरीफ याद की और मोर औलाद दे पे अल्लाह ताला खुशहाल की रुनो दा यो डेरा दा खुशहाल है खबर दा वो बात खलक पदी खुशहाल है गोरी कोई गिमना अगुई तो बता दा सिखकारी बाजो मलगरो ता चेयरा खत्मुना द कुरान शरीफ तीनों से चलो अलग दा खुद रब्बुल आलमीन अगर किताब दे चे तकरीबन 25 इश्काल के फवासित द हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह पखुल पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माने दा कुरान शरीफ नाजिल करे ददी कुरान शरीफ पयो यो आयात सरबा यो सूरत सरबा प जरबुन मलाइक अलैहिस्सलाम दुनिया ता तशरीफ रोड़ो और नुज़ूल द कुरान शरीफ दारुन द्रीज लशवे यो दल दजात इलाहीना लौह महफूज द कुरान शरीफ रहा द लौह महफूज ना बिया बैतुल इज्जत तरागले दे च पदेड़ू भी आसमान के कम यो ज़ेदे बैतुल इज्जत यो कोठा दा और आग ज़ैन पदरीन ज़लबाने द बैतुल इज्जत ना पदीर इश्काल के वासिता द हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम प जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माने नाज़िल शे शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीही अल-कुरान और द लैलतुल क़द्र पशपबान ने नो लिहाजा ददन मख के नूर किताबुन तीर शिवी दी टोल आसमानी किताबुन यो सलसलोर आगे के गट किताबुना तौरात ज़बूर इंजील और कुरान करीम नूर सहीफी दी 50 सहीफे पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल शिवी देर सहीफे पे हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम नाजिल शिवी दी लस सहीफे पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम नाजिल शिवी दी
और लस सहीफी पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम नो लिहाजा दा यौसल सलूर किताबुना द गनूर किताबुना द कुरान करीम पर आतो सर मनसूख शो दे नासिख दी द आगे किताबुना लुस्तल बहुस नकीगी पागे बाने बामल उस नकीगी दा दुमर मुबारक किताब दे रुण योडे नूरानी मजलिस ते अल्हम्दुलिल्लाह द मुसलमान जड़ खुशहाल ही शिदा से मजलिस कोई नहीं अल्लाह ताला द मौना से उम्र इल्म के बरकत वाची शिदा दुमर बाग लगोले दे वल्लाह कि इंसान राशि और दिल तक कोई नहीं दा खलक दा माशुमान और दे मजलिस का असर नागबद कुरान सर ढेर शौक मोहब्बत पैदा की रुणन जमन मिने अगा पनोर तरफनो बांधे रवानी हालांकि यौ बुजुर्ग ते अगा वही च द तसव्वुफ तपारा वो चीज़ों जरूरी भी अतमस्सुक बिकिताबिल्लाह द अल्लाह किताब सर बतड़ू साथे इत्तिबा सुन्नत रसूलिल्लाह द नबी अलैहि सलाम द सुन्नत सर बे साथे व अकलुल हलाल हलाल खुराक पके ज़िक्र नबी अलैहि सलाम मुबारक फरमाई दे उम्मत बाने दा से यव दवर रवान ने ला युबादूना अकलू मिनल हलाल अम मिनल हराम जे सोक बता पाक न कोई चिदा कम खुराक सकोम हलाल दे का हराम दे दा पाक बखतम शी दा तमीज बखतम शी हलाल तबा दुमरा तवज्जो न वर्की लका सुमरा च बहराम पसी गर्जी दाखला नन आगा कमा सरपदा च मुम प गुनाह बांधो नकड़ा लिहाजा आगा गुनाह मुम न पाते त च प कमा गुनाह जमुन वसो नशो न द हलाल यवन होने द हराम च दे खेटे तलाड़ा न लिहाजा तरसवे खुरज पूरे पे इबादत के दे असर दे दुआगाने दे न कबलीगी और तगरम तरकुल मुआसी इज्तिनाब अनिल मासी गुनाहों न बजान साथे गुनाहों न अल्लाह ने मुंटुक द गुनाहों न वजह से गुनाह ढेर खतरनाक और खराब शेर है रब्बुल आलमीन पर गुनाह पाने ढेर ज्यादा खफकी न लिहाजा जमून चिनन गुनाहों न पूरे सहर न तर माकामा और खुदा बावरों को जिद दुनिया गुनाहों न मुंगली न लिहाजा आगा बुजुर्ग भी कजान कामयाबोल वाड़े नो द अल्लाह किताब सर तड़नो साथा द नबी अलैहि सलाम सुन्नत सरा और दगरन हलाल रोजी खुरा या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालों कुलू मिन अल्लाह भी द पाक चीज़ों न खुरे हलालन तय्यबा हलाल पाकीज़ा खुराक कवा नो लिहाजा और इज्तिनाब अनिल मासी और बल द गुनाहों नजान बच कवल और बल अदा कवल द हुकूकुल्लाह द हुकूकुल इबाद लिहाजा अले बवित कामयाबी तरह से खुदा कुरान शरीफ का किताब देनो रब्बुल आलमीन दस्म के व आसमानों दा पैदाइश नजर का नवान ले रब्बुल आलमीन बखबल माने द सूरे यासीन और सूरे तोहा तिलावत करो यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम रब्बुल आलमीन दस्म के आसमानों द पैदाइश नजर को आका नवाद द सूरह यासीन और सूरह तोहा तिलावत करो फरिश्ते व या अल्लाह दा बसुर मुबारक खलकी
चेदा कुरान करीम व नाज़िली फरिश्ते हुई अल्लाह दा बसुमरा मुबारक सीनीवी सुमरा मुबारक खुली हुई चेदा कुरान करीम पे नुस्ती की नो दा कुरान करीम दा सिर्फ गरोरा देला दे रहले जी पता के शिवादी अब मुके रावान आया दगम बखत मुकबाने रावान दा रब्बुल आलमीन दा इंसान दा पर मुकम्मल निजाम हयात रहने गले दे यो कानून दे जदे कवानीन दलान देवा खपल जिंदगी इंसान दे रही औलाद ने आवाज दगम तो दुनिया मगवा चेहरा दे बसकई सब फ्री बस आखिर बालिग सड़ी हुई शुरू की चीजान लबखा मखास रोजगार कसब रवा नहीं यो तरीका माने बजान लरज़क तलब की खुदा दिन ने महरूम कवमा दाकायत वाला खराब न के लिहाजा दे वजना उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह तकरीबन सिर्फ ग्रीनिम का लदरे का ले हुकूमत एकड़े दे आओ चिकला वफात के ना 9 लाख रुपया वसरा 9 लाख रुपया वसरा पे अकाउंट के न चावा तवे उमर इब्न अब्दुल अजीज था जी खलक हुकूमत की बादशाहियों की औलाद दडेर में ज़मके पैदा की बैंक में नस वाला पैदा की था सर हुइलत 9 लाख रुपया उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह व जवाब और की औलादी अहद रजुलैन इम्मा रजुलन यत्तक़िल्लाह फसयजअलल्लाहु लहू मखरजा एक ज़माता ज़ामन नेकानी स्वालिहानी अल्लाह ताला पे दरज़क न महरूम कई रज़क बवलवर कई बेईमानता सुप्रीति चेलो की न मरशोए डेरा पे फोड़ली दागे दला सब मुड़ी खुदा से बसूकम नीचे रद नहारे दलो के दला सब नो तवे कने कान औलादी को अल्लाह फरज पर कई अल्लाह व मा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अल्लाह रिज़्कुहा और कुरान करीम के अल्लाह फरमाई व फिस समाए रिज़्कुकुम व मा तुअदून सूरह आसमान के दे इन्नल्लाह लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द इन्नल्लाह यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाअ व यक़दिर दे अल्लाह ताला सर चाम्याने दासमानुनो दजमगुदी चाहता अल्लाह वो रिज़्क़ वाला फरागत यो चाले लगतंगी खुदे टूल की हिकमतुन दिरुहा वलो बसतल्लाहु रिज़्क़ लबगौ फिल अर्द उसको मौत आले दुमरा माल दौलत रा का सरकशी को भी आऊंगा बोले हां तो गोरे ना मामूली बंदे सड़ी खादी पेराशी ईमान समदम सड़ी होले वनिश जनाना अजान ने बेल सरुन रकादी और टोकू ना बोई और सड़ी को बेल का बख्तई लिहाजा फारसी शायर वही वे नफ्स मान कम तर अज़ फिरौन ने नफ्स मां कम तर अज़ फिरौन ने लेकिन कुरान माराउन ने वे जमुंदा नफ्सुना दा फिरौन नस कम नदी जमुन नफ्सुना वे दा फिरौन नस कम नदी लेकिन अबू सर माल और दौलत हुकूमत और इख्तिदार और सर वशीन नाज़िजानो सहाबे किराम कुरान करीम माने अमल हुआ नन मुंग सर कोर के शपक सर और शपक सा और शपक पे आयात द कुरान शरीफ मौजूद थी और बेईमान जो कोर न पयो आयात जम अमल करे निश्ता अल्लाह यकीम सलाम मुजुना गवे मुस्तकबल सनक कजे को मन कोर के बेसुख न कई जामनों के बेसुख न कई जनानों के बेसुख न कई
الله وی زکات ورکوي څومره خلک وی چې زکات نه ورکوي الکه په زرو کې 25 روپیا ته نشي ورکوي سلوي ختم روپیا نو خبره مې چې دا کوله چې قرآن شریف باندې عمل صحابه کرامو ادا سے حلقو کہ نبی علیہ السلام مبارک حکم مترا رسیدل دا اللہ رب العالمین فوراً پہ عمل کرے مون اول مسئلہ دکونا او قصد شروع پکرون پہ مون عمل نکونا عمل نما میلا خراب اللہ دے زمون پنے کو اعمال جنہوں مسائل مزدکو اللہ دے منتبید عمل کلو توفیق نصیب مدے وجہ نا کله چې د قرآن شریف دا آیات نازل شو لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تاسو په کامل نیکۍ ته او نه رسې ترغه پورې چې تاسو د الله په نوم باندې چې څه ورکوئ چې ستاسو د خوښې شي مما تحبون چې ستاسو خوښ علی با کامل ایمان او کامل درجه د نیکی رسېږي چې کوم شی ستا خوښي او د الله په نوم هغه شی ورکړي دا آیات کریمه چې کله نازل شو حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ راغی ودا الله رسول قرآن کریم کی دا حکم رانا چلن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تاسو نیکے کی کمال کا نشے رسیدی طرف پورے چھ تاسو غشید اللہ پلار کے خرچ نکے چھ تاسو بخوی درجہ دا کمال کا نشے رسیدی دا دیر مامونو یو مامو مسجد نبوی مبارک سر بالکل نزدی ہو بے روحان میں ہو بے روحان میں دادا دیر محبوب و گران کل باو ویدا اللہ رسول پا باقونو کے بیدا باق دیر خوخت دے واللہ ویدا اللہ پنوں بدا خوخشی ورگے دا باق مادا اللہ پنوں باندے وقف کو چالے ورگوے اقیلے ورگے تاسو تے اختیار دے چالے ورگوے ورگے نبی علیہ السلام مبارک او فرمائل چی دا دے اخبلوانو توقف کا اقیلے ورگ رشتہ دارانو نگورا دیکھے دو خبری شو چی رشتہ دارانو لے ورگی یو اغوی سلے رحمیم کشوا سلے رحمی حق مدا شو او ستا صدقم اللہ منظور قبول کرے دی وجن علماء وی کہ کله ته زکات ورکې او ستا په خپل رشتہ دارانو کې غریبانی نو اول حقدار ستا د زکات ته خپل غریبان دی غوله ورکې گاون کې د سره کم غریب دی اغله ورکې دا غینه باندې بیا لرزینو کې خلکو له ورکوا الحق للغریب کم نه نږدې دی غیله ورکې نو دې صحابي ګور فورن د وخت مال چې کوم باو الله بنو باندې وقف کوره د قران شریف په آیات باندې فورن عمل بل صحابي دی زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنہ دې دا ډېر مالدار غریب دته یو خپل اسناتل او دغه سبل نامه مزیدار اصل ځکه چې عرب د اسونو سره ډېر مینه لري جهادونو کې با صحابه کرامو جهاد کې با اسونه پکار راتل نو د سبل اثر ډېر زیات مینه نو چې دا آیات کریمه راغی نبی علیہ السلام مبارک تراغی دا اللہ رسولہ زما پا مال کی زما دا سبل ډیر خوخ دے او اللہ وی نیکے تا کمال تا نشے رسے دی بنیکے کی کمال تا نشے رسے دی سو پورچتا ستا خوخ مال دا اللہ پنون بانے ورنک ما دا خپل اس سبل دا اللہ پنون بانے وقف
د تزوی دی اسامه نومی دی نبی علیہ السلام مبارک اسامه توی راش او پد اسنان لبو اسامه په غیبانه کې داس ور زویله ولا ورکا نو صدقه قبول شو او ور رشتہ دار زوی دی ورسېد حضرت عبداللہ ابن عمر چې دا آیات نازل شو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ډېری وینځي خادمان وي ډېری وینځي خادمان غلامان په وینځو کې د دې یو وینځه و مرجانه نو وي مرجانه دا وته ډېر محبوب او ګران نو بس راغی د الله رسول زما په دې وینځو کې خو زما د زړه په چې دنه غسو دغه د مرجانه دا او بالکل ما د الله په نوم باندې مرجانه ته زه آزاد مې چې آزاد شو دا غینه پس خپل زوی ته حضرت نافع ته په نکاح کړ دیوانه عالمان کوي چې د وینځي حقوق کمی په نسبت ته آزاد زنانه باندې آزاد زنانه ډېر حقوق لري نو لہذا اول آزاد کړه او بیا د الله په نوم باندې چې آزاد کړه نه نه بعد خپل زوی ته په نکاح کړ عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہ پتا خوب شیخ وقو مثلا خوگی کجوری حلوہ وغیرہ خوب شی بے وقو نو دا اللہ پنون بے خلقو لچے غشتن نو دا خوب شیزون بے ورکو نو چاواتوے حضرت دا خلقو ببلتو عام تا ضرورتی ہوتو بلم دا خوب شی ورکے آغاواتوے رورا اللہ تعالیٰ وچی دا خوب شی دا خدای پنون بانے ورکا خوب شی زمان پخبل خوب دے سکے دا اللہ پنون بانے ورکا نو زمون باندې ملګرو چې ګوړه اوسوځي ویل کده دا زکات هغه ګوړه وستا پای کې زکات وباسي لکه کړي له سوځي دلته څه ورکړي دا په وخت مال نه دی پکه مو غنمو کې جډیر ګونډي وتی او په دغه کې نه کې زکات ورکړي نه صفاشي د الله بنوم باندې د فخر شی ورکوا نو عبد الله ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً قوات سواد آموینز غلامان قوات سواد نو چکم یو غلام تبیو قتل چدا تحجد گزار دے تحجد مونس کئی پاباندے سر مونس کئی ویخان ویدے بتحجدم کئی او دے بزمان غلامی ویزد اللہ نپارا میں آزاد کرے چا بچ خپل مونږ کو په طریقه باندې هغه به مزاده نن هو زمون مثل دیګ د چرګ په شان ټونګي په مانځ کې وو زبس بابو بس مې کار کړل زمون نن ذوق او مینه پاتې نشو روحانيت زمون نه ختم دی بالکل وګورئ دا کوڅه د بل مجلس پر خبر شې زه کېدو خلک په بیان نه کېدل ان قرآن دون خشت ختمونه 36 ختمونه 37 ختمونه د قرآن شریف دی او د کلی خلک چې د بازار ته په طریق له خبر کپټو ته طریق دا دعوت کو ولا ورکه دا دعوت نه قبلای دعوت کمزور خلک کاری کمزور دعوت کاری او چې د خادي او د واده دومره چټ په پسیولېږي نو د صاحب وخت نه به جامې بدلې کړی او خبره ته بګوته وي ماته د واده دعوت راکړه لکه دا دعوت نه رسېږي روحانیت ته ختم شو نورانیت ختم شو په دې ټول علاقه کې درته داسې سړی په پیدا نه کې چې دې مخ ته وګوره وړه خوشاله شي د مخ نه نورانیت ته خلکو ته رسېږي جمعات کې بناستی تنگ وي مجلس کې د علماء بناستی ګرځي را ګرځي باب پاتې په فګوري اللہ تعالیٰ در زمون د قرآن سره دین سره محبت پیدا کی دا جمعه زمکه داسې مګاڼه په جمعات ته د خان سے پوجا کې خدا سے په پنځو ناشته نه پوجا کې ډډه دی وادي هغه زمکه نه دا زمکه د جمعات دا د جنت زمکه دا پرز د قیامت په دا د جمعاتونو زمکه ټول زمکه د جمعاتونو په یو شو بیت الله شریف سره به یو کیږي او الله به جنت ته بوزي
ځان کوئی کا پدې مجلس کې. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مررتم برياض الجنه فارتعوا. ابو هريرہ سے فرمائی ویدتون جہان سردار جناب محمد رسول اللہ مبارک فرمائی لی چکل تاسو دا جنت پا باخشو بانے تیری گے نصرن پکی ہوکے. تپوس دا نبی علیہ السلام نا صحابہ تپوس کی دا اللہ پیغمبر وما ریاض الجنہ دا جنت باخچی سشیدے دا جنت باخچی سدی. نبی علیہ السلام وتا فرمائی المساجد جمعتون دا جنت باخچی دی. اور نبی علیہ السلام فرمائے چہ دغا باخچو دا جنت کے تاسو سرن کرے. صحابہ کرام کے تپوس کی دا اللہ پیغمبر سرن پکے سشیدی. نبی علیہ السلام مبارک فرمائے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. تاسو ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. نو دے سردا سشیدی دادا دے کے سرن دے تجدید مساجد جمعتونو کی دے کے سرن دا سرن دا چکل جمعتونو پا باخشو دا جنت پانے تیرے کوئی سرن پکے کوئے سبحان اللہ وائے الحمدللہ دے یو سبحان اللہ سر پا جنت کی یو اون کر لکھی گی چھ داغی تا اون سور بدوم رئی چھ سل کالا اسپانے سور سڑے روانی نو داغی سور بخلاص نشی. تاسو ټول وای سبحان الله. الله دې دغه خوشاله نصیب کړي. په ایمان نن چې د سپیدار په ریټ باندې پوي شوی نورو ردا ډمپنګ دی ودا چې چې بس بوټي په کدا سم روان دی وداس یو بوله چا روزګار پرې نه درځ ګوزته نو دا مودا سره کده نه کې قدر پیدا شي واقعي حقیقت کې ازموستا هغه یقین لا جوړ نه چې دا به یې ریشا بداسي کی آیا دهری باندې مزاج او دهریان د خلق دي چې هغه د الله د وجود نه منکر دي. الله دې موږ ول دغه ظالمانو د سبونو ساتي. ناغي بوي چې دا قرض موجینه سم په کال دا وی طالب جان استاد غټ کتاب پس موږ لوي دا نو خبره کوو سړیا قرض بیا بر جنت کی دارا کی موږ لوي نه ظالم چې دا کم دا قرض کاری دا د موجوده نقد او زیات یقیني دي حکم مسلمان ہے دا الله وعده رښتونی دي. د دنیا جون دا عارضی دي چند روزه دي دا د دوکي زندگی دا نازېګه په مخا چې مټه به مضبوطی دی او بدن میں ډېر قوی دی او یو بیماری بھی نشته او ډېر میں خاندان دي دا ہے شی به پکار را نشي کله ګرفت کې دا الله را لې ټول پرته ولاړ او په ایمان کټه کې وي. نو لہذا رب العالمین نہ بغاوت مگوا سرکشی مگوا نن روحانی طور باندې موږ بیمارانی او دا ټول وجه زمونږه نن د نوجوان نسل نه چې د بوډاګانو سره دغه موبایل او دغه انټرنیټ او دې شیزونو بالکل زمون دماغ یې تباہ کړی. نورانیت روحانیت ختم. ناجیدان په ایمان ویا هر سړی دې په خپل رب باندې لاس کی چې دا کوم عبادت کوم تعالی مزه راکړي دا سه مزه چې تر راکړي چې دوه رکعات نه پړو کې ویره دونه شوق کې راشي جو دوه پسې نور چې دوه رکعات نور کې یې او دوه پسې نور دغه جذبه لازم اوستا جوړ شوی نه نن خدای رسوارو ناغه په دغه پویږي چې سرجار سره دا خنه دی او دا بالوریا غوونه تیز دي او سره ډیرو کې نشه لګا زیاته ده نه ډیر پیژنې او دومره نورانیت روحانیت زموستانن بالکل
د قران کریم تلاوت پکې کی په موتا بوج راځي تنګي دمان چې په دغه لار کې رواني په دغه لار کې نو ډېر شیان په دې لار کې وته پکړا شي نو برای خدا دا علماء دا نیکان مجلسونو د دې ترازه علماء خبره اورا ان شاء الله دنیا بدیم شي آخرت بدیم شي نا عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ هغه شخصیت ځن کا دن ټیم نه لګړوان دي نا جوړ پروت په کټ کې کسانو ته وی ارمان لګد مدینه منوره دا انګور را لګراوړې انګور ته مړ شي یو صحابي لاړ پر روپے درهم باندې یو ګنچک انګوري ولراوړ چاغته څنګه لاسه پیش ک پدې کې ساحل راغې ودا الله پرم باندې مال سراغې عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ فزید دې چې په خپل وتړ شوی او خړلې وې دا دې ساحل لا ورګه ساحل له ورګه ساحل روان شو اصحابیا پس بیا ورغه ملګریا دا مون راغوخته دي یو درهم بدل درک موتا چکدانار ددې انګور راکا اغل دې چې دې یو روپے ورکړو انګور پونچکه ته بیا راوغش عبد الله ابن عمر رضی الله ته پیش کچ پیش کا وسائل بیا راغی د الله پر سراغه عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ خپل بیا نه وړو دې سائل له ور تری زلتا کار شو خپل او نه وړو د الله په نوم باندې د مسکینو فقیر دا زموږ مشران اخلاق دا د غوی په لکه د الله د مخلوق هغه محبت د الله رب العالمین محبت په سینه کې عمر ابن عبد العزيز رحمت الله علیه چې سمته شروع کړي وا ناغتا چاوي تا مو دیار دینار پریخي دی اولاد د اس غټم نه کړي هغه وته ورک اولاد می نیکانی الله به درزق نه پاتې کوي خامخا رزق ور کوي او په بدانی کار می سده چې بدانو لمال پرې دما بدن په ناروا کوي نو سزا به ماته ملای مزيب په وی هغه عمر ابن عبد العزيز رحمت الله علیه په لار باندې روان دی او داسې انګور پراتی دړې وتاو شو چې جیب ته کوته کړي نو یو روپے اسم په جیب کې نو کور تراغه دا کور والا نو مې پاپه منا دا عبد الملک ابن مروان دوتا او ورونه چې د خلفاء دي سليمان او ولید رامه کور کی بی فاطمه ته وی بی بی کتا سره یو روپے د سره مانه قرض راکا او ته امیر المؤمنین وله په بازار کې روانو ما انګور کو چکتا مړو شو خو جیب کې را سره روپے نو چې میزان لا غشته وی بی بی وته امیر المؤمنین خفن شه زماجبم بالکل خالی ده چې سړی خزله پیسې ورنه کې نو خزه سره به کوم ځای راشي دا زمون مشران نن دا الله د نعمتونو په موتا روزانه باران دی او شي بيوي خو زمو طرف نه دا زمو ستاره طرف نه ناشکری دا د الله د یو نعمت شکر مونږه ادا کول نشته راست روزه په بغاوت او سرکشه مال دولت چې راځي سړی سرکشه کوي او در رب العالمین اورورا پورے کنا گانا گرفت کرانے نو بیا بد انجام دیر خرابی ان عذابی لشدید اللہ بھی پورے بیا زما عذاب دا دیر سخت و خطرناک دے اللہ تعالیٰ دے تو اللہ تخبل قهر و دا غضب نوسادی دا خپل مجلس دا دمر لوی حافظان بقضا تعداد کے دا دولت قرآن شریف قدونا اللہ تعالیٰ دے خپل جناب کی قبول و منظور گردئی او اللہ دے زمین کٹولو آخر خاتم بالایمان کی وصول اللہ تعالیٰ